بخبادر صاحب نه یو کلام ملګرو د پر ریکارډ کو، نو ملګرو غوږ شي ورته، بخبادر صاحب یو کلام را سره شریک کا. کلام داسې ده چې نن بیا مې په کوڅه غن مرمخې بشر تیر شو، او نن بیا مې په کوڅه غن مرمخې بشر تیر شو، په سترګو مې تیاره شوه چې نظر مې ورته زیر شو. هاي هاي ډیر ښه. او یادونه په یو دم کې پوره شل کاله په شا شو، او یادونه په یو دم کې پوره شل کاله په شا شو. هیڅ پوهه په ځان نه یم چې دا عمر څنګه تیر شو. هاي هاي. او د زر کې قدمونه او په ناس په شا کتل، او زر کې قدمونه او په ناس په شا کتل، او ویښته را باندې ودرېدل، قدم رانه خپل هیر شو. او د کلي لویه لاره کې حیران حیران ولاړ وم، او د کلي لویه لاره کې حیران حیران ولاړ وم، ولله چې یو قیامت و چې زما د سره تیر شو. او نصیب دی که تقدیر دی چې دا چاره سره کړي، او نصیب دی تقدیر دی چې دا چارا سره کړی. او تنها په مدو پس مې د زړه پټ زخم برسیر شو. ډیر ښه، ډیر اعلی. نور سره سره شریکوې بخبادر صاحب؟ یو زوړ غزل ده، جی جی، کله چې په سعودي کې وم هغه ټینګ کې مې لیکلی و، جی جی، لنډ بهر ده چې نه د جانان خوږې خبرې شته دي، او نه یې پستې شونډې شکرې شته دي، د لیوانو غوندې ګني ګوزان ته نه د جانان د خولې سندرې شته دي، په مازیګر کې چې منګیره واخلي نه هغه پیغلې ملغلرې شته دي. ډېر، او غرونه شته خو ځنګلونه نشته، نه چینارونه او نه نخترې شته دي. په یو موسم باندې پوهه نه شو، نه یې مماڼې او نه ګورګورې شته دي. ډېر، او تنها سعودي د پښتونخوا خو نه ده، مسافرۍ کې دا خبرې شته دي. ډېر ډېره.